بسم الله الرحمن الرحیم. ویلکم ټو IMS لرنرز. د خیبر پښتونخوا ټیکسټ بک بورډ پېښور اردو جماعت اول د فرست کلاس سټوډنټانو په خیر رالی. ټیسٹ ایڈیشن نصاب 2020 के मुताबिक د اول کلاس سټوډنټانو مونږه اردو بک کې سبق نمبر 2 نعت مونږه هغه ویلو او هغه مشکل الفاظ او تشریح مونږه ویلو. راځو نن بعد د دې مشق وکړو. د دویم نمبر سبق راځي چې سٹارټ واخلو. دا نعت دا مونږه تاسو له په خوږ اواز سره درکړو. بیا د دې مونږه مشکل الفاظ او کم تشریح چې وا نثر او تشریح وا هغه مونږه تاسو له درکړو. راځو نن به د دې مشق کوو. پیج نمبر 83 دی او مشق نئے الفاظ سنوی الفاظ دی. لومبه راځي دی ہوئے الفاظ کې معنی سمجھے. الفاظ راکړي دي د دې کمی معنی دا مینینګ دی پاغي باندې ځان پوي کوي هغه پیژنې. سره راځي ګوره الفاظ معنی ښه. سویرا ستوي صبح روشنی، سار وختي کمرنا روشنی هغه ته سوي سویرا. بیا راځي پیغام سمانی دا خبر ته سوي پیغام. جو کچھ کہلوا کر بھیجا جائے یہاں اس کا مطلب ہے وہ باتیں جو اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہم تک پہنچائے. صحیح ده. خبر لکه څنګه چې با نبی علیہ السلام ته خبر راتلو، جبرئیل امین با خبر ول راوړلو، نو هغه بسو هغه ته وی پیغام. دلته څه مطلب دی؟ ها خبري چې کوم الله تعالی نبی علیہ السلام په ذریعہ مونږ لره ورسول هغه ته سوی پیغام. بیا راځي راستا ستوي راستا یا طریقہ لار یادی. صحیح ده. راستا یا یو طریقہ دیتا وی راستا. بیا راځي خالق ستوي بنانے والا اللہ تعالی. صحیح ده. خالق ذات څوک دی؟ اللہ تعالی. سیدھا راستہ یہ اس کا مطلب ہے اسلام کا راستہ جو جنت کی جانب لے کر جاتا ہے. سیدھا راستہ ستوي دلته څه مطلب دی؟ اسلام کا راستہ د اسلام لارا جو جنت کی جانب لے کر جاتا ہے چې هغه جنت طرف ته ځي. صحیح ده. لکه په سیده لار چې څوک ځي هغه جنت ته ځي. آنکھوں کا تارا د دې څه مطلب شو؟ بہت پیارا جس کی بہت عزت کی جائے. آنکھوں کا تارا ستوي بہت پیارا او جس کی بہت عزت کی جائے چې د هغه خلک ډیر زیات عزت کوي هغه ته آنکھوں کا تارا. نیکسٹ بیا راځي آپ نے کیا سمجھا. وای تاسو بدی کې څه زده کړه، څه پیژندل. ټیک ده. موږ بدی سبق کې پیژندل چې نبی علیہ السلام دا د الله تعالی نبی دی او دا د الله تعالی اخرنه نبی دی. دینه بعد بل نبی ناراضي او موږ له پکار دی چې موږ د نبی علیہ السلام چې کوم کارونه کوم سنت دي پاغي باندې موږ عمل وکړو هغه په خپل ژوندۍ کې راولو. دویم نمبر راځي نعت میں استعمال ہونے والے الفاظ کو مثال کے مطابق ملائے. دا کم نعت چې مونږ ویلو د دې کم الفاظ چې استعمال شوي دي دا تاسو یو بل سره ملاو کوي. لکه څنګه چې دا مثال مونږ راکړی ملاو کړی دی تاسو به فوټه راوالی او دا به هم ملاو کوي. صحیح ده. لکه فار ایگزامپل دا به دې سره ملاو کوي. دا ټول به تاسو په فوټې په ذریعہ وکړي. ښه فوټې په ذریعہ به دا تاسو دا شان ټول سټوډنټس دا به ملاو کوي. ٹھیک شو. ګوره جان، آن، پیارے، پیغام، مکہ، رستہ، مدینہ، سیدھا. دا به تاسو د نعت سره ټول ملاو کوي. راځو ورپسې نیکسٹ پیج ته. پیج نمبر 84 ته. اوس راځي نعت کے مطابق کالم ملائے. د نعت مطابق کالم ملاو کوي. لکه دا که کالمونه دا کم نعت دا مونږه په نعت کې ویلي دي دا کالم چې مونږ لرا کړی دي ګوره خو دلته ګډوډ دي مونږ به صحیح طریقې سره سکو ملاو به کو. ٹھیک شو. لومبه وګورئ پیارے پیارے نبی ہمارے دې ته سره راځي ہم کو اپنی جا سے پیارے. نو دا به تاسو فوټه راوالی او دې سره به داسې ملاو کوي. ہم کو اپنی جا سے پیارے. خوږ نبی دې زمونږه، پیارے پیارے نبی دې زمونږه او زمونږ نه خپل جان نه هم مونږ ته ګران دی. ٹھیک ده. بیا وی ګوره وہ آئے تو ہوا سویرا. دې ته سره راځي دور ہوا دنیا کا اندھیرا. چې کله نبی علیہ السلام رااله څه شوه؟ رڼا شوه او لرې شوه د دنیا چې کومه تیاره وه اندھیره وه هغه څه شوه؟ لرې شوه. نو دا به تاسو دې سره ملاو کوي فوټې په ذریعہ. نیکسٹ دی خالق کا پیغام سنایا. د خالق پیغام موږ ته سناو کو. دې ته سره راځي سیدھا راستہ ہم کو دکھایا او موږ ته نیغ لارو خادله. دا به تاسو دې سره ملاو کوي. نیکسٹ راځي ان کو سب سے سچا جانو. ٹھیک ده. او موږ له پکاري چې هغه ټولونه رښتونه او پیژنو. صحیح ده کنه. دې ته بس راځي ان کی سب باتوں کو مانو. او د نبی علیہ السلام چې کوم خبرې دي ټولو خبرو هغه باغی باندې سو کو عمل وکړو وی منو. دا به دې سره ملاو کوي. بیا راځي لاست ون پیارے نبی نے ہم کو بتایا. خوږ نبی موږ ته څه ویلي دي
ایک خدا ہے خالق اپنا، یو خدا ہے یو خالق دی. صحیح ده کنه؟ زمونږ یو خدای دی، یو خالق دی، بل خدای نشته. صحیح ده؟ د یو خدای عبادت وکوي. دا ټول به تاسو فوټې سره داسې ملاو کوي. نیکسٹ راځي ګوره دویم نمبر نعت کے مطابق دیے ہوئے سوالوں کے زبانی جواب دے. نعت مطابق کوم سوالونه چې راکړي د هغې جوابونه تاسو راکړئ زبانی. خو دا مونږ تاسو ته په کاپۍ کې لیکلي دي. راځئ چې تاسو له درکو. ها دی خو ګورئ. ګوره سبق نمبر 2 دی نعت سوالات کے جوابات. دا کوم نعت د هغې سوالات جوابات دي. لومبے سوال سے راځي ګوره آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کون سا راستہ دکھایا؟ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ته کومه لار ښوولې ده؟ جواب به تاسو لیکئ. ګوره داسې صحیح طریقې سره به د دې سوالونه جوابونه تاسو اټمپټ کوئ. ښه آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سیدھا راستہ دکھایا. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مونږ ته نیغه لار ښوولې ده، سیدھا راستہ یې مونږ ته ښوولې ده. دویم سوال راځي ان کی سب باتوں کو مانو کا کیا مطلب ہے؟ وایي د هغوی ټولو خبرو منل، ټولو خبرو په هغې باندې عمل کول، منل د دې څه مطلب دی؟ جواب به تاسو لیکئ. ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام باتوں پر عمل کرنا چاہیے. مونږ له پکار دی چې مونږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ټولو خبرو باندې عمل وکړو. عمل مونږ له په هغې باندې پکار دی. دریم سوال راځي جیم نمبر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں خدا کے بارے میں کیا بتایا؟ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مونږ ته د خدای باره کې څه ویلي دي؟ جواب بولی کہ جیم نمبر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں خدا کے بارے میں بتایا. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مونږ ته د خدای باره کې ویلی دي کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے، اسی نے ہمیں پیدا کیا ہے. چې اللہ تعالیٰ یو دی، یو ذات دی او اللہ تعالیٰ مونږ پیدا کړیو. صحیح ده؟ دا د دې جواب شو. راځو نیکسٹ ورپسې دې نه تاسو سکرین شاټ اخیستلی شئ، بیا یادولی شئ. صحیح ده؟ سبا سکرین شاټ دې ټول والی. ورپسې راځي ګوره دا سوالونه وشو. مل کر کرے بات رايوځای شئ او تاسو خبره وکئ. 5 راځي دی ہوئی تصویر کو غور سے دیکھے اور اس کے بارے میں بات چیت کرے. تاسو لاندې وی تصویر راکړئ، دې سره غور سره وګورئ او دې باره کې خبرې وکئ، بات چیت وکئ. نو دې کې باندې وګوره مسجد نبی صلی الله علیه وسلم دی. ګوره یہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ میں ایک مسجد تعمیر کروائی. دا چې دی دا زمون خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم مدینہ منورہ کې یو مسجد دا غوی جوړ کړی دی. صحیح ده؟ اسے مسجد نبوی کہتے ہیں او دې ته څه وایي؟ دې ته وایي مسجد نبوی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا روزہ مبارک بھی مسجد نبوی میں ہے. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کوم روزہ مبارک چې دا هغه هم په مسجد نبوی کې ده. راځو ورپسې نیکسٹ پیج ته. پیج نمبر 85 ورپسې راځي ګوره لفظ کاکیل. شپږم نمبر لفظ آن کے آخر میں سے نون کی جگہ مختلف حروف لگا کر الفاظ بنائے جیسے آپ، عام ایٹسٹرا. صحیح ده؟ لفظ آن را کړی دی، د دې په آخره کې نون، د نون په ځای مختلف حروف تاسو ولګوئ او هغه بدی خانو کې تاسو پور کوي وی لګوئ. ټیک ده؟ لکه موږ به اگزامپل واخلو. آن نون به بدل کو، مغه الف مد آ به وي، څه به راشي؟ ګاپ آګ. ٹھیک شو؟ دینه به آګ جوړ شي. بل څه لیکلی شي؟ موږ لیکلی شو آس. دغه شان هم آواز الفاظ به تاسو جوړ کړئ. ښه ټکي به بدلوئ. بل څه لیکلی شي؟ آج. بل پکې څه ولیکئ؟ بل تاسو لیکلی شي آړو. صحیح شو؟ بیا راځي اوم نمبر لفظ مانو کے آخر میں سے نو کی جگہ مختلف ارکان لگا کر نئے الفاظ بنائے جیسے مالی، مالک ایٹسٹرا. صحیح ده؟ د کوم لفظ مانو د دې په آخر کې چې نو ده، د دې په ځای تاسو نور الفاظ ولګوئ، نور لفظونه دې سره یوځای کړئ چې هغې نه څه جوړېږي. اګزامپل یې راکړی مالی، مالک. نو دې کې تاسو څه لیکلی شئ؟ لکه دې کې موږ لیکلی شو مانو دی، نو موږ وایو چې معنا. صحیح ده؟ دې نه علاوه بل څه؟ ماضي. بل څه لیکلی شي؟ ماهر. بل څه لیکلی شي؟ مارا. دا مو شو. بیا راځي ګوره قواعد سیکھے. قواعد راکړي دي، دا زده کړئ. نعت کے مطابق ملتی جلتی آوازوں والے الفاظ لیکے. د نعت مطابق کم یو بل سره ملتی جلتی آوازونو والا الفاظ دي، هغه تاسو ولیکئ. لکه څنګه جانو، مانو. نو سویرا، سویرا ته به څه راځي؟ اندیرا. دا مونږ نعت کې ویلي دي. ښه بیا څه راځي؟ ہمارے پیارے. بیا راځي سنایا، څه راځي؟ دکھایا. نیکسٹ راځي پڑھیے 9 نمبر دی
लफ्ज़ों की जोड़ियों को दुरुस्त तलफ़ुज़ से पढ़े, ये भी बताए कि इनमें क्या फ़र्क है। कम लफ्ज़ों राकड़ी दी जोड़ी दी दा दुरुस्त तलफ़ुज़ सरे तासु वाए और दाम पकी वाए ची बदी की स फ़र्क दे। लकه दी خوا तासु ګورئ ګوره ادر ادر لفظ یو دی خیال هم دی خو دې کې هغه سمبل بدل شوي ګوره دلته الف نه لاندې زیر راغلی او دلته الف د بره پیش راغلی ادر ادر هوا هوا هی د بره زبر راغلی او هی سره پیش راغلی دی هوا هوا دم دم دال د بر دال بره زبر راغلی دال بره پیش راغلی دی دم دم قسم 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 صحیح ده قسم دی یو او یو قسم دی یو زبر راغلی او زیر راغلی دی پر پر زبر راغلی پیش راغلی دی پر پر ٹھیک شو نو دا بدی کې دغه فرق دی دا سمبل چې تاسو واړوي را واړوي نو د مکمل आवाज د پروناونسیشن مکمل بدلیږي ښه نو دې ته تاسو خیال کوئ راځو ورپسې نیکسٹ پیج ته पेज नंबर 86 था कुछ नया लिखे सनवी तस्वीर में मौजूद कोई सी 5 चीज़ों के नाम लिख के तस्वीर की तासु गोरे दी की मौजूद हो यो 5 सीजनों नमूना वलिकई गोरा चेयर दे किताबुना दी सही ना पेंसिल दी बैग दे फुटबॉल दे सॉक्स दे जुराबी दी टेबल दे دا ټول سپراته دي کنه یو 5 سيزونو نمونه تاسو ولیکئ نو تاسو اول پکچر ته غور وکئ بیا دا غي نمونه دلته ولیکئ لکه مونږ سلی کله شو فار ایگزامپل مونږ ګورا کرسی شتا او کرسی به ولیکئ ٹھیک شو بل سری میز شتا او میز ولیکئ بل سری کتابونه شتا کتابه ولیکئ بل سری گیند شتا فوټبال یا گیند شتا گیند ولیکئ ٹھیک شو لاست ون سلی کله شي بستا دا بیگ دی بستا ولیکئ ٹھیک دا نو دا به هم ډک شي بیا راځي ګوره لاست نمبر او کرے کام 11 नंबर طلبा ग्रुप बनाकर इस नात को पढ़े जमात में नात पढ़ने का मुकाबला करवाए कम स्टूडेंट ची तاسو به ग्रुपونه جوړ کړئ او دا نات بسو دا نات با په صحیح دغه سره طریقې سره وای او جماعت में नात पढ़ने का मुकाबला करवाए او په خپل جماعت کې د نات ویلو مقابله تاسو شروع کړئ او مقابله کې تاسو ناتونه وای صحیح ده نات وای ثواب دی پکې ٹھیک شو نو دا تاسو ټاسک شو دا تاسو ټاسک شو دا ټول سټوډنټس په خپل وکړي ټیک ده امید لرم تاسو باندې چې پوری پوښی وي د سره زمونږ چې کم سبق نمبر 2 مو نات هغه ختم شو ان شاء الله بل ویډیو کې به موږ تاسو له درکو سبق نمبر 3 دا موږ تاسو له درکو آخري رسول صلی الله علیه و اصحابہ وسلم دا به تاسو له درکو دا ایکسرسایز بکو سبق بوایو کم مشکل الفاظ دي دا ټول هر سبا بدی کې ازده کو د سره زمونږ ویډیو سره ترسي خپل سټډي جاری ساتي او ویډیوز ګورئ ملګرو سره چینل شیر کوئ او یو بل سره هیلپ کوئ کم ټاسک هم هومورک چې درکو ما هغه خامخا کوئ صحیح ده مونږ لرا کې اجازه الله حافظ